Welcome to TMP Voices, Worldwide Voice Archive. زړه ولې د مینې سمبول دی؟ ساینس پوهانو په دې وروستیو وختونو کې په 9000 تنو داسې یو څېړنه پیل کړې چې د مردان د ټولو نه په پرایم لوکیشن باندې بې مثاله رهایشي پلاټس گرین ایکرز هاوسنګ سکیم باچا خان میډیکل کالج ولی خان At tmpvoices.com, you can search, listen, and download over 2,000 voices in 100 languages.